سيرة النبي عند پیغمبر علیه السلام د هغه پیدائش د ورځ او د وفات د ورځ په مناسبت باندې هغه ورځ موږ ته معلوم شي بعد ورونو ته آگاهی پینل لري خپل د پیغمبر علیه السلام د سیرت نه خبر نه نور موږ دغه د ظروف کرایي د اتحادی دغه مشرتابه چې موږ یو ټیم لرو لس کسیزه دغه لس کسان موږ کېناستلو یو فکر موږ ته راغی چې دغه د پیغمبر علیه السلام د سیرت په باره کې موږ باید یو داسې یو مجلس جوړ کړو چې علما راوغواړو په هغې باندې بحث وکړي خبرې وکړي او دغه نور وطنوالو ته د دغه دپاره یو زیری ورکړو چې ټول صنفونه اتحادی او ټول شرکتونه هر څوک چې دغه زمینه ورته مساعد وي دغسې د خیر مجلسونه جوړ کړي. د همدې په خاطر باندې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم بشر وو او د بشر هغه ټولې غوښتنې که هغه پیغمبر دی که هغه عام بشر دی هغه سره برابر دي. د همدې په خاطر باندې الله جل وعلا شانهو بشر پیغمبر راولېږو د دې دپاره چې دغه امت ته دا وښیي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم شکل باندې چې کله تولد د بچیانو کې دل هغې په کوم شکل باندې لمانځلی دی، همدارنګې په کوم شکل باندې هغه سنتګرا د ماشومانو کړې ده، همدارنګې په کوم شکل هغه نکاح کړې ده، په کوم شکل باندې هغه مړي خښ کړي دي، په کوم شکل باندې هغه واده کړی دی، په کوم شکل باندې دا شیان کړي. نو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت درویشت کلنه زندګي دا د قرآن مجید ژوندی تفسیر دی ورونو. نو دې وجې نه چونکې د بشر غوښتنې سره یو برابر دي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.